سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف شوق باندھی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا
ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل وسلم على النبي الامين. اللهم صل وسلم على النبي الامين. واجب القدر زمادر معزز درنو ملمنو عوددي خوشا لقور اغلو غيرت مندو الله جل جلاله دي ستاسو زمنگ دو طولو حاضری پخپل بارگاہ کی قبول و منظور او فرمائی. ارونو کم ملگری چاہوی زمنگ آواز آوری او ملاقات ندے شوی آغوی تم دراروان وقت دراروان زندگی دا ارے وی لمحی خود دعا غوارو اللہ دی طولو تا مبارک او محترم او مکرم زندگی او گرزائی. کم ملمانا چاگوی راغلی منگا غوی سرا دا اختر پا مناسبت با ملاقات نیشوی آغوی تم دا زردکو من بیام دا اختر مبارکی وایو اللہ دی اختر ورتا او دا ایام طول ورتا مبارک او گرزائی. یو صاحب را سر دلتا ملو شو چی منگا دا فقیح العصر مفتی محمد فرید سب نور اللہ مرقده دا سروبی دا کلی نیو اللہ جل جلاله دی دا دی راغلو ملمنو چی دار علاقی نرازی اللہ دیو تا جزائی خیر ور نصیب کی. ہر عالم تا چی زی یاد یو مرشد دربار تا زی دعا پنیت زی نو چی کلا پاغا کی نیت دستا سی دا سی مخلص وی بے ال تا دعا قبلی گی نو زما یقین دے چی انشاءاللہ زمان پا دی خطبہ کی ہر جمعہ دیر مخلصین مرگری رازی نو ہر جمعہ یو بلتا دا خزندگی دعا گانی غاڑائی. بعضی واقعات ما بین کری خو بعضی ملگرو رابطی کری وی چی تاسی مولی سے دیر واقعات من اوری دلی خود سرداری کونین صلی اللہ علیہ وسلم دا درستخان زندگی مو لگا بیان کئی تاسی وی واقعہ کی اشارہ اکڑا چی امام الانبیاء تا دا زہرو پروگرام چا کڑے ہو نو دا کمزے شوے ہو چا کڑے ہو. عزیزانو دا سرداری کونین صلی اللہ علیہ وسلم زندگی زمنگ استاس دا پارا الحمدللہ دا جون پا ہر یو حصہ کی کافی دا انشاءاللہ او دا محبوب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اغوی بیغا لارا تعقیب کرے دا او پاغی پس اغوی تلی دی او اللہ فلاح ترسولی دولو اے الحمدللہ. نرونو منگو تاسل با دے صحابہ کرامو پس اتلل انشاءاللہ دا بنی جاتوی زمان عقیدہ دادا چی پسر دا زمکہ باندے زمان دا محبوب دے صحابہ و پشانت خلق نراغلی نتیرشوی او نبراشی زمان دا محبوب دا صحابی کرامو پشانتی دا اخلاق و نمونا دا کردار دا خودل و نمونا دا جون دا نقشی دا پیشکی دل و یو نمونا نمخ کراغلی نوشتا نببیراش. حضور پاک علیہ السلام صحابہ اریوی ادا تا قتل ما غالباً دا خیبر سا واقعہ بین کرو آگا کس دا خیل دار آگلو چی پا دی خیبر واقعہ کی خو اسو دی راعی رضی اللہ عنہ ایمان روڑو خو پا دغی ورز بانیو عجیبا واقعہ بلم شویوا نو مولانا سب لگا پا غیر ناو آچا وزو پوشم چی دی کس بیان برابر اوری دلو اللہ دی استاس وزو منگ دامین قبول و منظور کی. یو زیت اللہ نم مرگیر رضی اللہ مولی سے گوری دا یاد ساتا چی زمان دا ہری جمعی بیان
زمون کور کی فرد فرد معشوم معشوم غٹ او ټول ورته په انتظار ناست او دا ثوابی زما مور بی بی چې راغله دا الله رب العزت دی ستاسو زمون د ټولو بیبیانو سره الله دا سمر زنانه چې دا بیان د اوریدو د جامعې د زیارت په نیت راضی الله رب العالمین دی د دوی ټولو دا اراده د خپل رضا او ګرځي یو مور مبارکم به خوب لیدلی و چې د دو کونو سردار مبارک مال تاج په سر کې نو اعظم ماشومان ویل چې دی ادی وای چې د دې بس تعبیر وی تعبیر هم دا دی چې څوک درود شریف وای ان شاء الله دنیا کې بم تاج پوشی کیږي او آخرت کې بم تاج پوشی کیږي ان شاء الله درود شریف نه پرې دی چا تم مګوري ها قسم دې چې سدی په درود شریف کې دی ان شاء الله او د هر سنه لویا د جون قناعت پکې دی زندگی به مطمئنه ای نو عزیزانو موږ تاسو له پکار دادی چې د هر یوې لمحې خیال ساتو د جون نو دا مرګري خبره باندې لګرنا اچوم ما دا واقعا بیان کړم وا خو ما به مختصر بیان کړی او پدې کې دو خبرو ته اشاره ده د نبی علیہ الصلوۃ والسلام حالات زندگی چې موږ بیانو زمنګ دو خبرې مقصد وی غواړي یو د حضور پاک علیہ السلام اتباع او نور هغه خو ار یو سنت زما د محبوب د حکمتونو نه ډک دے ډک دے ډک دے خو بعضی حکمتونه داسې وی چې پاغي ملګرانه موږ واچو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام د غزوې خیبر په ورځ باندې یو خبر پکې لګا بلم سی واکم باب خیبر چې علی کرم الله وجهو تدا اعزاز الله ور نصیب کو نو د دو کونو سردار ډیر په مینه باندې اغلا پټکه مبارک اوتړلو یا و غزه شرعی زراو یا دولس غزه شرعی نو شرعی غز دومره اندازې پورې دی زرا نو یا دولس لاسا او یا ولاسا پټکه د علی کرم الله وجهو د سر مبارک نه تاو کو نو دین دا پتم اولګی دا چې څوک په دنیا کې د بہادری اظهار وکي نو اغه له مونږ سوو جواب راکې سور دا وو پټکې ورته وو ها پټکې دا د بہادری علامه ده عام زمونږ دا اسلاف او د سلف تاریخوم دا دی چې طالب العلم فاضل شی د قران شریف حفظو کی پټکې ورته تړي دارومال اچول نشته ها دارومال نو په سر باندې اچول نشته ان که ناظری والا ته سک اچي نو پوګه دی ورتا چي دا بوګه باندې صدر د بہادرین علامه ده او دا په سر باندې لوپټا چول دا خود خود معاملې ده چې په سر ورتا صدر لوپټا ورواچېرو مال نامه کوي عام زما دا خبر دی علما به مور په دې دینه خپکی ناظری ختم وی رومال ورته راواله پوګه باندې د بہادرۍ نه خلا چې زه بچی الله دی د زمانه لوی بہادر او عالم وګرځوا را روان سفر دی الله آسان کی او حافظ قران نه بسکو پټکی بتړو سب ورته تړو مجاهد چې فتح او کړ سب ورته تړو حضور پاک علیہ السلام چې مکہ مکرمه فتح کړ پټکی او تړل صحابه وتا یو زلی اسی خبر پکې کوم داسم راغلی تو دو کونو سردار مبارک تشریف فرماو شمائلو کی راضی شمائل ترمیزی کی نو عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ تے آواز کو نو داغی پا سر مبارک بانی تور پٹکے ہو حضور پاک علیہ السلام تور پٹکے وحلے استعمال کرے علی کرم اللہ وجہو تے تور پٹکے پسر کرے مکہ مکرمہ چی فتح شوا تور پٹکے مبارک پسر کرے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ تبا تور پٹکے وہلو خو پدی اور اس باندھی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام عبد الرحمن بن عوف تا آواز کو ورتو اے عبد الرحمن بن عوف راشا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ راغ سرداری کونین مبارک تی غاڑا ورکڑلا سرداری کونین مبارک مید پٹکی یو الکولاو کو بیتی بل والکولاو کو پٹکے مبارکی تراخ کا تکلولو ورتوی اے عبد الرحمن بن عوفا نندر تز سپن پٹکے واما
نندر تسپین پٹ کے تڑما اے عبد الرحمن بن عوف دی کم ڈیر مزیدار خکارے تور پٹ کی کم ڈیر مزیدار خکارے خو اے عبد الرحمن بن عوف نن زغوالم چیتا تسپین پٹ کے تاوکم نسپین پٹ کے دنبی علیہ السلام و سلام مبارک ڈیر خوخو تور پٹ کے ڈیر خوخو چو سڑے پسرے ننو اگے فضائل بے سکے چھ اوریا کنا ایا مولانا سب تشاویل تو خود تیو بند کلا کا دعوہ کے دیو بندی مو دیو بندی مو شیخ حسن جان سے رحمت اللہ علیہ مبارک فرمائی لی دی چھ سو پٹ کے نے پسرے اگے بس من مکروہ دے نو دات پکم دیو بندی نو کو وہ زما پسر درد رازی ہم زم بدے سرن باندا کے وقت درد رازی ہاں سرن باندے درد نہ مرا والے دا پیغمبر سنت یعنی ستا دا مقصد دے چھ دا پیغمبر سنت کی درد ہے وور انہیں اگر فیدم در تبینم زما دا نبی پا سنتو کی شیخ الاسلام شیخ الاسلام شیخ الاسلام شیخ الحدیث سلطان الاولیاء مولانا محمد زکریا نور اللہ مرقدہ اگر مبارک لکلی دی چکم سرے پٹکے پسرے دیب اللہ دا اویاو بیمارونا محفوظ ساتھی انشاءاللہ دانن زمان حفیظی کمزوری دی یو مسئلہ گینٹا نوشو ساتھ لے پٹکے مغرزہ ہو لے دی پٹکی پسر کے علماء زمان دا دیوبن سمر اسلاف چی دی الحمدللہ دا مسنوی تصاویری تا سے گو رہی دا مولانا الیاس رحمت اللہ لے دا مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ لے دا شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ لے دا سے او گورے دے دی اکابرین زمانگا الحمدللہ زبار بار ویم چھ دیو بندیوی دا با عاشق مصطفیوی دا پا سنتو باندے زان قربانی دا دا مولانا زکریہ سے رحمت اللہ لے چھ اللہ اخیری آرامگا مدینہ طیبہ او گرزولا دے دی چا خوب کیلی دلیو مولانا سے اللہ در تا مدینہ منورا دا عمر دا پارا ابدی بستر او گرزولا کم یو عملو چھ اللہ تریر محبوبو اگا مبارک او جرل آو ورتویل وی ماتا افسوس دا بے چکا زما دے دی خبری حقیقت چاہتا معلوم بے او سوکم غوالی چھ دا منصب دی ماتا ملوشی ما پا مدینہ منورکی پتیز خندا او پتیز آواز ندے کرے نیتا عاشقان ہوئی دا عبد الرحمن جامی ثانی آغا مولانا زکریہ سے بو دا مولانا زکریہ سے برحمت اللہ لے دا عشق دی وجہ نظر بار بار ویم زد عشق پا میدان کی دا مولانا زکریہ سے روحانی بچیم الحمدللہ تو بدی فخر کم نو پٹکے با پسارو نو مولانا زکریہ سے رحمت اللہ لے وی سو فیدی دی پکی او یا فیدی دی یو فیدی پکی دادا سو چی پٹکے پسارے اے مشرانو تاسم پٹکی پیدا کئی اے سپنگیرو پٹکی پیدا کئی عزیزانو کم چی مونگ ترازی پٹکو سر رازی ار یو مرگرو تا اوائی چی سوگ مدینی طیبی تزی مال پٹکے روڑا مالا مدینی منورینا سپری مروڑا مالا مدینی منورینا کپڑی مروڑا مالا مدینی منورینا دا جاناند کلینا سنت پٹکے روڑا پٹکے اگا عمل دے کم انسان چی پٹکے پسر عزیزانو واللہ العظیم دی تبد سرد حفظی مسئلہ نرازی دماغ بے کمزوری کی گنا او زنوے ما دا انگلین یو ڈاکٹر دے اگر ڈاکٹر لن بے عیسی مذہبے دے بے رازی ایمان روڑی اوی ما سر چکڑ لو چی دا کم انسان پسر کی وی زما دی سر کی رسولی پیدا کی گنا زما دی پسر کی خطرناک دانپ دماغو باندی راخی جنا ادی دا آخر زمان پیغمبر پٹکے پسرے نو پٹکے کل سنت تے خواہ دا زمان دا محبوب دلنبوی جمعی خبر دنو لگے کومش لگا اسے مرگری خدا خبر کڑے وچے دا خیبر پورز باندی دلنبوی خبر مسو کڑا چے علی سے بلے سب پسر کڑل پٹکے پسر کرو دیچہ کم ملیان حضرات ویچزم پسر بانی درد رازی دی پسنتو اعتراض دے خورنگی و تا بدل لے و تے مولانا سے برنگ سئی کا زمان دا محبوب بازی خلق ہوئی داخو سنتی زوائد دی کچاوالی
زما په خدای قسم دا مستمر سنت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم. مال به سوک ثابت نکی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بغیر د عرفین او د مزدلفین او د حج د ایامنا د احرام د حالاتنا علاوه نبی علیہ الصلوۃ والسلام پټکی غورځولې. که کله سرداری کونن پټکی مبارک ای خودلې اب وقتی طور سره وی. اوس دا خبره بار بار کوم چې زما د نبی په سنت کې خوندونه دی الحمدلله، لذتونه دی پکې الحمدلله، کولا ده پکې. تاسو ګوري چې پټکې په سری سمره کولې ښکاری که نه ښکلې نه ښکاری ښکلې ښکاری. ها زمونږ فقیه العصر ولی ابن ولی سلطان الاولیاء مولانا مفتی محمد فرید صاحب نور الله مرقده هغه مبارک ته پوچین مې کې زلارم اکوړی ته چې زلارم دا د سورې ملک ماته خلقې مولوی صاحب دا څه شی لولي چې دا داسې مدرسم روانه ده او پتم لگی نا یو سسٹم جاری دے الحمدللہ. او دا سو وجہ دا ما ول دا مفتی محمد فرید صاحب نور اللہ مرقدہ گفت دخلیو چ ما تول سورہ یاسین شریف وایا سورہ ملک شریف وایا انشاءاللہ قبر بدم خیستے دنیا کی بچاتا محتاج کی گنا. او چ دا یو ڈاکٹر در تو ویو خی گنا نہ تے سلیپ یو شان عقیدہ جوڑش او چ بل ڈاکٹر تا ورشی او غم سپیشلسٹ ڈاکٹر وی سلطان الاولیاء خواجہ عبد السلام بابا جی پھر سباق نور اللہ مرقدہ اغا مبارک تا پو ماغ ورز باندے لارو ما زگر من مؤل تا ارسولو سلطان الاولیاء اغی مبارک مو فرمائل وی مفتی فریض سب رحمت اللہ علیہ چکم وزیفہ در تا خود لے دا اغیر آتاو خودا مانا سورت یسین شریف وائے اور سورت ملک شریف وائے انشاءاللہ قبر و دنیا دوارا بخیستوی. بیا ام دغا مسئلہ پخوے قسم دے دا چی یو ڈاکٹر دے تا نسخہ اولی کی او بل موچی داری رسید بیمار نور مرو خوشحال شی ویزا کارو شو انشاءاللہ. نو بیا لارو زینت المحدثین جناب شیخ الحدیث مولانا حمداللہ جان دا گئی نور اللہ مرقدہو اغی مبارک سرم دا ماخام منزو کو اغی مبارک مو فرمائل وی سورہ ملک او سورہ یاسین شریف چی کم د مدرسې د پاره ویلې شي دا مدرسه به الله نه محتاجه کوي انشاء الله. تاسو ټول ته مې درخواست ده دا د مفتی محمد فرید صاحب نور الله مرقده دا د خواجه عبد السلام پیر سباق بابا جی نور الله مرقده دا د ډاګی شیخ حمد الله جان صاحب نور الله مرقده دا تاسو ټول ته دا وظیفه ده يرونو چا په سیم مګرځي چې کله استاد دفتر کې مسله نه حل کېدلا تا تا بچی تا نو کرے کے رکاوٹ راگے سار دے ستا استا بی بی سورہ یاسین شریف ہوئی انشاءاللہ استا دے بچی مسئلہ با اللہ حل کی انشاءاللہ. اللہ دے غیرتی باچا دے خان منگو تا سی مسئلی پچا با حل کو ٹھولو ہوئی پچا بانے ماشاءاللہ مرا حل کولو والا ذات خبل دے مخلوق خپل غریب محتاج دے کل دے یو دروازہ و کل دے بل دروازہ. نو عزیزانو پٹکی با پسارو با انشاءاللہ ماشاءاللہ گوری خون خو بداو کی آزم در تا خلق اوی تاسیل تا سلزی نور دیل تا خطول تاوان تاوان دے دی مولا سب خطول تاوان تاوان دے عبد المتین خو سما خبر آرو کئینا خو اری جمینا بری تا خبر سختی رونو چی اری او رازی آئی اخی دی زرگی ما تا بیخی دا بمبی او براو اری او چی رازی پسنت طریقی رازی انشاءاللہ رازی بکن خواہ گوری رونو سدا سے او خبر او کم پا خوی قسم دیتے تھے پورن پٹکی را پسر کی اے او دا پٹکے کو توری کسپینی خواہ دا گو رہنا تاسو جو مولانا سب تا خود خبر دا سوک چا عبد الرحمن بن عوف نے تور پٹکے خط تور پٹکے دا نبی علیہ السلام مشکات حدیث مبارک دے محبوب علیہ السلام مبارک پا ممبر بانی تشریف فرماو پس بانی تشریف فرماو ممبر شریف باندے سباندی مادا کا سوائی ممبر شریف باندے زمان ممبر او دا محبوب ممبر شریف کی فرق دیکھا زمان مسلح او دا محبوب دا مسلح شریفی پا مینس کی فرق دے زمان مسلح باندے خو ارسل ادری گی او چاہ طویل منوشی مو ادری گا دا محبوب پا مسلح باندے ابو بکر صدیق نا ادری دلو اللہ دے منگل دا ادب را نصیب کی زمان چکل دا ادب جنازہ اوتا زمان نا دا ایمان روح لارو دا اسلام روح لارو من اسی پاتیو سیبا روح را کی نشتا. نو عزیزانو علی کرم اللہ وجو مبارک تمی سرداری کونین پٹکے پسر کرلو عزیزانو دا گرمی ٹیم راغے
د خیبر یو زنانه دا هغه چا چې سوال کړی دا غې نامه صدا اے رورا دا غې نامه زینب وا سنامه وا زینب نامه وا سردار کونین مبارک ته می طعام برابر کو صحابه کرام ور سره ټول روان دي حضور پاک علیہ الصلات والسلام تپوس اکڑلو چې د مسلمانانو د پیغمبر سے شیخ وخ دے عزیزانو د حضور پاک علیہ السلام پتون خوخو صحیح خوخو نو تاسو لپاره دغه سه حکمت معلوم دی کنه اسی تاسو پتون نا تا کټ کا نا زنو ما امهات المؤمنین بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی لی دی وی محبوب علیہ الصلات والسلام مبارک نمای او زلی تپوس وکړو عرض میں وکړو زما مور او پلار درن قربان شاہ آمین دا خدایا د نبی نه پاک خاندان اعظم ټول خاندان قربان شاہ یا اللہ د محبوب د اخی مبارک نا زمن ټول سان قربان شاہ اے د اللہ حبیبا سوجدا چت پتوند چیلی او د گډ خوخه ماته مخ مبارک راوالو ماته وی اے حمیرا پتوند غخی پمینس کی دا زر پخیگی او زو ایم چیز ما وخ زایا نشی نو پتو لگی دو وخ خیلی ساتلو نسی خیلی ساتلو دو وخ خیلی ساتلو چی دا اللہ ذکر تا فارغ ما سفیانی سوری رحمت اللہ لیتا چار اوٹھائی برابر کرے وا نو اغیتی وخ کی خدا و نور سامان کی خودو امام سفیانی سوری رحمت اللہ لی ستوانو تلاس کو ستوان چرا واغست خلی مبارکی تے واچول اللہ منگ دی اولیاء پا قدم روان کی زخو کل کل پا خپل زان وی ریگم چا عبد المتین لاری غرق کی تبائی تخم بلا وخی خوری تخم دازی پیشو سری تاوی حال دا واقعات دا اولیاء بیانے ننمیم کتاب تا قتل شمائل میں قتل جڑا رالا جڑا راغلا نو سوال در تکو ماچے چیر تا غواڑی اے مسافرو او اے حاضرینو کستا سے دو کور تو عام اموی زما سو ترا سوال در تا دادے چھ مالا ساک خدی بس کہ آسانا ملاوی دل نو ساک خدی زکر زر میں دکی گی اللہ دی منگ تا موقع دا ذکر را نصیب کی